پښتنه کوله چې پای نیټورک کې مونږ آی ډي څنګه جوړو یا په دې کې مونږ آی ډي جوړه کړه اوس پرې پوهیږو نه. نو نن د دغې په باره کې تفصیلي ویډیو کوو او دا وګورئ ښه پریکټیکل ښه چې تاسو ته طریقه وښیم. نو د پای نیټورک ته زه ورځمه چې دې کې دننه مونږ زیات ملګرو ډاونلوډ کړی وي بیا بې پوهیږي نه وایي بای دا څه د پاره وي. نو ګوره پای نیټورک ته ورلم دننه صحیح ده دا چې تاسو څنګه کولاو کوي نو په دې ځای کې به تاسو ته داسې راواوړي صحیح ده. په دې ځای کې مونږ مکمل خبره کوو چې بای پای نیټورک په دې باندې پوره ځان پوه کوي. نو دا تاسو ته مخامخ دا اوس دا سکرین ښکاري زما پر پوینټس روان دي دا 1345 نو دا چې کم دي دا پایز دي صحیح ده دا 1345 پایز زما اوس جوړ شوی دي. ښه په دې کې دا چیټ تاسو وګورئ نو تاسو په دې چیټ باندې کلیک کوئ تاسو د یو بل سره چیټ کولای شئ. نو زما دې ټیم ته چې راشئ دا زما هغه کم ټیم دی هغه کم انویټیشن کوډ چې تاسو یوز کړی دی که نه نو دا هغه انویټیشن کوډ دی هغه ټیم دی زما سره دی کې تاسو پوښتنه هم کولای شئ. په دې کې به زه تاسو له لینک هم در کوم تاسو بیا ورځئ هغه ویډیو په یوټیوب کې هم ګوت کتای شئ. په دې ځای کې بیا لاندې دا اے دا سیکیورټي غواړي زموږ نه نو سیکیورټي پخپله وکړئ ګورئ موبایل نمبر صحیح ورکوئ یا د فیسبوک نه ویریفیکیشن وکړئ ځکه چې دا بیا ستاسو دپاره مخکې ډېر په کار راځي. دا لاندې څه شی چې 8897 په دې کلیک کوو نو دا زما سره ملګري دي چا چې هم زما په انویټیشن کوډ باندې ځان له آی ډي جوړه کړې ده نو دا هغه کسان دي دا اوس ارننګ کوي لګیا دي. خو په دې کې ځینې انکټیو دي انکټیو څه ته وایي چې بای هغه ارننګ نه کوي او زما سره دي نو ګوري هغه به زه دری کوم چې کم کسان دا ویډیو ګوري او زما په انویټیشن کوډ آی ډي جوړ کړي او ارننګ نه کوي نو هغه به زه بلاک کوم هغه به زه انکټیو کوم صحیح ده. نو ارننګ کوي ځکه چې دا مونږ د ارننګ دپاره دلته لګیا یو. دا لاندې شین څه شی دی دا 1681 چې کم دی دا شین دا گرین په دې کلیک کوم نو دسې مونږ ته راواوړي. نو خپل ریټ چې کم وي نو دا 10 دی وګورئ لکه 0.10 انتهایي کم دی 19.52 دا ریمیننګ ټایم ماته پاتې دی لکه مطلب دې نه بعد به زه ورتم 24 گھنٹې بعد به کلیک کوم. کنټریبیوټر هغې ته وایي چې درې کسان څلور کسان ځان سره منتخب کولای شي صحیح ده. د دې طریقه به ته هم بیا خیم په بلې ویډیو کې خدا وس مونږ فی الحال لګیا یو. امبیسیډر څه ته وایي امبیسیډر جوړ شه صحیح ده. په دې پایونیر کې دا یو چې ډېر کم مونږ ته بیلنس ملاویږي مطلب هغه مایننګ ډېر کم رواني بر وګورئ زما دا مایننګ څومره تیز روان دی وجه څه ده چې زما سره پایونیرز ډېر دي ما کسان ډېر انوایټ کړي دي. تاسو چې زیاتو کسانو زما په انویټیشن کوډ باندې یا ریفرل کوډ باندې ځان له آی ډي جوړه کړې ده نو دا هغه کسان دي. نو د هغې نه ما ته 25% فی کس نه ملاویږي صحیح ده. دا لاندې تاسو وګورئ چې 181 په دې کې اکټیو دي نو د دغې نه ماته 25% ملاویږي نو 16.71 مطلب ماته 16 پایز ستاسو نه صرف ملاویږي ښه. او په دې کې 198 انکټیو دي نو د هغې نه ماته 0 ملاویږي نو چې څونه اکټیو دي د هغې ملاویږي او د انکټیو نه ملاویږي صحیح ده. نو تاسو هم د خپل پریفرل کوډ نه دی درته زه اوس خیم چې چرته دی نو راځئ چې دغه ریفرل کوډ معلوم کړي چې دا په کم ځای کې دی. نو دا بره تاسو ته دا درې لاینونه ښکاري په دې کلیک کوي لاندې دا پروفایل ته ښکاري په دې پروفایل به کلیک کوي صحیح ده. بره تاسو ته به ښکاري کریکټ سپیلنګ دلته کې دا یوزر نیم علی خان چې کم دی 0010 دا یوزر نیم دی زما او دا نان دی چې کم دی انویټیشن کوډ دی صحیح ده. نو انویټیشن کوډ به تاسو د خلکو سره شیر کوئ علی خان 0010 زما انویټیشن کوډ دی نو تاسو ته به هم د قصې راواوړي انویټیشن کوډ کې لاندې چې کم څه لیکلي نو هغه تاسو مخکې د خلکو سره شیر کولای شئ صحیح ده. په دې ځای کې خپل اکاونټ ویریفیکیشن به څنګه کوئ نو دا ګوره موبایل نمبر دی ویریفای دی نو د موبایل نمبر په سعودي عربیه کې ویریفای کیږي لا فی الحال نه که چا کړی وي نو څه په ګرانه به کړی وي یا به نه کړی. او په دې کې فیسبوک ویریفیکیشن ما کړی دی او پاسورډ خپل پاسورډ ویریفیکیشن ضروری وکړي مطلب مست داسې پاسورډ ورکوي چې یاره هغه بل چاته نه معلوم یا سترانګ پاسورډ یې صحیح ده. هغه 1 2 3 5 6 7 دا قصې مه کوئ سترانګ پاسورډ ورکوي مطلب غټه انسه ورکوي کچه انسه به کې ورکوي بیا په کې حصه هیشټیګ ورکوي انډر سکور څه شی استعمال کوي نو دې وجه بدای چې ستاسو اکاونټ به ډېر محفوظ وي صحیح ده. نو په دې وجه باندې تاسو انویټیشن کوډ د خپل شیر کولای شئ د بل چا سره. هغه په دې ځای کې اوس راځو نور په دې کې څه قصې دي دا هوم پیج دی زموږ سره دا پای یوټیلیټیز څه ته وایي برین سټون څه ته وایي دا برین سټون دا کار دی چې دا بیا مخې ته تاسو په دې باندې هم زه تاسو له یو ویډیو راوړم چې دا برین سټون څه شی دی
نو په دې باندې ډېرې غټې غټې قصې دي ان شاء الله مخې ته په دې ویډیوز جوړو. ان پای دا غا بیا راوړید، ان پای مونږ ته رسېره. نو دا 1348 پایز چې کوم دی دا زما جوړ شوي دي او دا مخې ته نور روان دي. رول د دې څه دي؟ رول دا دي نه یو پایونیر دی، یو کنټریبیوټر دی، یو امبیسډر دی، یو نوټ دی. پایونیر چې کمی 24 گھنٹے بعد بورزی یو کلک پکے، کنٹریبیوٹر ہم جوڑے دے شی صحیح دا. نو کنٹریبیوٹر دا سی چی دی کی بزان سر درے کسان منتخب کے مائن ایٹ اے ہائر ریٹ بائی ایڈنگ ادر ممبر ٹو یور سیکیورٹی سرکل کی جان لب سیکیورٹی کا سرکل کی کسان با اگو رہے نو داغی بیا طریقہ کار دے بدت ملنے فی الحال زمام زان نہ دے پوئے کڑے. امبیسڈر جوڑ شی کسان انوائٹ کی ملگری فرینڈز دے رکی کسان وی سمرا خوا دے خواستہ سو پیجن گلو کسانی. نوٹ ستا وی نوٹ دا وی چی دا با کمپیوٹر کی تاسو دا نوٹ انسٹال کوئی ڈاؤن لوڈ کوئی بے نو التا با بیا دا چلی گی زمون سرا پاگی کی بم بیا مون ارننگ کولی شو چیٹ کولی شی تاسو دا یو بل سرا جنرل شی زمان ٹیم ترات لی شی دلتی کی تاسو زمون سرا چیٹ کولی شی سا پختن وی بیا ور زمان دلتی کی نوٹ تاسو تمہارا کمپیوٹر خبر وکل نو دا سی گور تاسو پا کمپیوٹر کی کولاو کی خلافی لحل لی سافٹویر پا کمپیوٹر لنے راغلے نو دا تاسو کولاو کوي نو ستاسو نه بدلت کی هغه په کمپیوټر چې کم کوډ هغه به دی کې ور کوي او به کنفرم کوي نو کولاو بشي نو په کمپیوټر کې هم د دې خپل کار وي صحیح ده. وایټ پیپر سوي وایټ پیپر کې دلته کی تعالی مکمل دا ډیټیل چې څوک په انګلیش ښه پوهیږي نو دا هغه تا ته مکمل ډیټیل مکمل ار څه پیز 1 پیز 2 پیز 3 دا وخت مونږ په پیز 1 کې روان یو صحیح ده. نو بیا پاتې پیز 2 پیز 3 دی لا نو فیک دیگی زیات کسان وی چیر دا فیک تے ویادی سی دن مکمل تاسو لکه سو پنگلش پوئی گیا چاته وای ام پوئی کہ خزبر تے دم روی ام چی فیک ستا وای چو فیک ہاگی تا وای کنا چی ددی دا خبر کئی چی بھائی دا سکیم دے دا ریئل دے دا اصلی دے دی سی دے نقلی دے بھائی دا سی شیر پائی نیٹ ورک ستا وای. نو وی واٹ از پائی؟ پائی از اے نیو کرپٹو کرنسی فار اینڈ بائی ایوری ڈے پیپل دیٹ یو کین مائن اور ارن فرام یور فون. پائی نیٹوری کرپٹو کرنسی دے جبری کی روزانہ تو چکم دے مائن کولے شی پخپن موبائل کی فور 24 آور کی اوزل ورزا او کلک کوا سیدہ نو بیا ہوئی چی از دس ریئل دے ریئل دے از پائی اس کیم آیا دا فراڈ دے دھوکا دا نو مطلب لان دے ٹولی کوسچنی جوابوں نے دی چی سس سوال تی تک اگر ٹول دل تکی موجود دی سیدہ انگلش ہم دے پکی ہر جب دے پکی سیدہ نو فیک دغی تو ہوئی سیدہ لاندی براشو کور ٹیم تھا نو کور ٹیم کی بمنگ تسرا والے ڈاکٹر نیکولاس تھے ڈاکٹر نیکولاس ہیڈ آف ٹیکنالوجی دا دو دو جوڑ کڑے تھے خواہ سٹینفورڈ پی ایچ ڈی چی کم پروفیسران دی غدی یو داد دا جینئی دا دا خزا دا چی کم دا ڈاکٹر چنگ دیو سنو میں دے فین کنا نو مطلب دا درے ڈاکٹران دی نو دا غو جوڑ کڑے دے نو پا دیزے کی چی کم دے تاسو قتل شی ریڈ مور تور شی لاندی چی کم دے درے ڈاکٹران دی نو دا غیو نم پکی فی الحال مونگ تو نشو کئی صحیح دہ ندا دغا پروفیسران دی دودا جوڑ کڑا دے دا ٹیکنالوجی سر تعلق ساتھی خا بیا بدی سکی دا مخامخ تا سو پھر اسکرین گا خکاری وی پائی ڈے 2021 اس کمینگ 2021 نروان دے صحیح دہ پائی کور ٹیم چی کم دے دو بخپل سا سیلیبریشن کئی حقی کی آپ دی کی دا انوائٹ چی تاسو کلک کئی نگور دا تاسو خپل ملگیری را گختے شی بدی سکی صحیح دہ نو تاسو دا میسج چاہتا کولے ہم شی پہ انگلیش کی نو دا بہو ہے چاہتے شی مطلب واٹس ایپ شی چاہتے پہ واٹس ایپ لے گئی موبائل نمبر بانی شی مطلب ہر طریقہ کی فیس بک کی شیئر کولے شی صحیح دہ نو سونا چی شیئرنگ ہم مکو دونوں بستہ سو ارننگ پائز دیر جوڑی گی نو بدے طریقہ بانی چی کم دے نو مونگا پائز استعمال والے شو دا آسان طریقہ دا نوٹ پہ کسی نشتہ بیام سا کوشچن سوال پہ کمنٹ کے مونگتا وائے.